ملګرو غونډه به ټیپ تیز کړي. ها ایس مسله نشته. سوې خلک سوې ریګارډینګ مو کوي بوکس ولاګي دو ښا بوکس اوس دیګ زرو نه ولې ملګرو دی بوکس کې سلو واره زرو نه ولې مړه جار دې سمام دنه مړه زنده باد ام دن ملګرو بوکس لګیدلې ښا دام دن به انشاء الله یو ځل به دا به مات ماندې 36 لیول را سه انشاء الله بلګه مې خپل ګردي خرڅه کی 36 لیول ورا سه ډبل ټیپ تیز کوي کنه ګایز دا لیټ خو تیواړه وای کنه دوه ډیر خورا کې سم سړی خورای مړه کریزی بوي دا لیټ تی واړه وای یار ظالم مرګرو لیټ ور کوي ښا مګر ټول لیپ شي کې دا په ټیپ ها ډبل ټیپ پوسټ او تین دېستا زنده‌باد مړه او او بکر سومې تین دېستا را سي ها قسم دې اندن وي تین دېستا را سوم ان شاء الله ګوره خالي دې سپګلې له ولته سپګ ما ګوره ها چالو شوی بس آمدن ما ته ډیر صبر کړی چالو شوی دی ته بیا دی ته اوس په ګورې بیا به ما ته په پلیز آمدن په لور راکا کنه او دا را خالي تماشا کوو ان شاء الله بس ابو بکر ته دا لایو مبارک شي زه خو نه راځم نور شوکه ما سره خورو نشتا بیگان شتا ما خو کال ټیک دی زما سره بایګان هم نشته نه زنده باد امدن ملګرو لیډ ور کوي ښا علی شه دو پالټې کې شمولیت وکا خو دی دی نه کی خیسته پالټی را دا آیا ساده د اوټشا بری د پالټې چیرمین نور سے نہیں ناشتہ ہوئی مور پنشمنٹ نہ پنشمنٹ جار کنا 36 لیول والا کنگ راغی گورا پلے کا جگر والا دی ام دن نہ بھائی ونہ گٹی انشان را گلی را قسم دے گٹی تو گورا گورا مل کرو گون دا 36 لیول دا 36 مان نے سو کرونا دا کرونا دا ام دن 13 دی 36 لیول دا قسم دے کنگ دے کنگ ہاں مل کرو گون دا بٹی تیز کے ہاں ڈبل چپ تیز تو گائز ڈبل ټول مګری دا به ټیپ ښا همدنه لیول دیم غټ شو ماشاءالله ښا نیو گیفټر پیراغو
قسم دې هم دن ماغي نو ما نیو گیفټر راو جار کا نام دن راو والا راو چې تیسره ول ول دې زور ول او کینا ناست ناست تختی چې راګ لی راګ قسم دې 36 لیول دې کله په خوب هم لیدلې 36 لیول دا دې 13 نه به انشاء الله 36 تر رسی 33 تا ګوره خالي تماشا کوم 36 لیول دا بوکس ولا کې دو خا دا څه ولا نه وړیا زی راغه مرګرو بوکس بوکس نه وړیا زی دا بوکس نه دی بوکس جار دې شما کنه زنده باد ام کی مانا نه ساده جا بو را ور لیډ را کا وای رس لیډ لیډ را کا را ور قسم دې ناس دې قسم دې ناس را شه نو ناس دې زسو کم را کا لیډ را کا صبر وک ډبل وک کی خاري ګورا لیډ را هم دن ته خاري ګورا جار کا نام دن قسم نه شیر شیر ام دن زندہ سنگلو کے واخرا مونگا بچے ڈبل والا نو مونگ پا سنگلو کے اولو سنگلو کے واخرا چھتیس نے والے دے کلا دی خوب کیم نا دلی دلی خاری والا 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 سکور والا راکا دا تا ہوارے گرازی مرگلو پا نشمن با بے کا وائی خواہ ڈبل ٹیپ تیسے گئی دا ڈبل راسی یار ڈبل ٹیپ تیسے ہم دنوی تین تیسے رسوم انشاءاللہ او په مای رسې بل چا ته ګولم نوري مګر ولې ډور کوي ها بیس تا به خاري نن رسې ها بیس تا به نن رسې خاري او په دې بار او په لاره بار اوس هم راشو تیرا اوس ګوره اوس به څو د شي اوس به ګوره ګوره ورکا دا چې تا چې لیسه تا پنې څه ورکو چې کو ناټو کې غي مات کا دا څه مطلب دی اوه وي نو ګو څنګه ماتي کی ماته ام نه نه زين څنګه ماتي کی تا چیک کا کنه پنیشمن کې وتا له در ګو ته چیک کا زبر سنگسار شمن جوړ کا نام دنا بو څنګه و سنگسار ام دن ته ګورا ڈبل رانو پر ڈبل کر راضی بیا پر 3000 صحیح فرسٹ پنشمنٹ دے دارے ڈانس پکی صحیح را ابو بکر ڈانس مو وای نه ګوره ما ډانس کړیو کنه زما ما خپل اکاونټ پرایویټ کړو نو خیر دې ما ته وکړه نه او خر کو خور و غه ما ګوره خر کو ته کې مونږ ته نه ابو بکر ګوره ته دوبۍ ته زما فیملی دې کنه ګوره ته دوبۍ ته لاړې زه بچیر ته تختما ما خلا وادم نه دې کړې دا څنګه فیملی راستا دا فیملی تا نه دا سر نه وخی راج خان مننه مګر 2000 ته ورسره زما د حیا په ساده نا قسم دې زما خاندان نشته تاسو زه خو سه وبو نه راوړې دا زما رو زما خاندان دا ټول زما زیزان دي چاته مې پاتې نه راوړ خزه سي دا دا کور دا چار شو کا نام دنا لیول دې 14 شو قسم دې اوس فیزان وایم دا همدان خفا دې جان مننه جان مننه چې دا لیول مې ولې قسم دې کا خفا شي چې دا دوغټ جان قربان قسم دې کا خفا دې هغه وای مګرو په 2000 جان په 2000 په نشمن هغه وای 33 تیر سوم لا سکند ګور ورته چې کا مګرو لا سکند الا نو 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 ټګیو کا د تیزن نوری ٹگی دے وکا پا جا فرن نا گزار کوا فرن نا گزار کوا قسم پا خودے پنشمنٹ فرن والا کمی را لدا ڈبالے مو کم فرن نا گزار کو بیشت آف تری فرن نا گزار کوا بیشت آف تری فرن نا گزار جان ناس مرگر اگل دبا ٹیپ وز گورا لیڈ راوار ٹو دبا ٹیپ
am dat la ușă de la Beșta afti, sta gifter de hore coruran, giza sta sau cam beșta afti. Beșta afti. Ei, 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 tu da bate. Hairet insana. Zama sara ca sam ne rur me naste, jano am dat naste gor, magar gon da bate. Kasam ia ca chada ligi, oi chada. Au cana, Abu Bakr respect cava kasam ne. Abu Bakr respect. Na na na, vare, ma te vish, ma te ma te, husan ne te vish tin. Da, te ești, mărgur o gândă bătie. Tu, e, siasat mă cău, da, ne fozo Rahman mă sa azu, siasat election nări, del de siasat mă cău. Da, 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 uz, ma sara, eu, ce, ma sara, eu am dan naște, eu ra sara, jan naște, ciubis lewar wala, gora, baga, bache. Mărgăru, eu s-o gulanu de ce dăbăr răși. Da, dăbăr răși. Eu gheam era bândin film căre. Corona ce că jigar ta ta booster mi l-au șevi de gheam. Jana, curban de sam. Jana, sabăru că ta. Jana, jar de sam gana. Jana, șiri be ta jaba cei jana. Curban. Ce că ca o să rai sarga. O să levele khari ce că da harco. Mărgăru, tu o lev ce că dăbăr. 26 level valam da. Tu o dăbăr tem. Mărgăru, gând dăbăr tem. Jana prigde bai na am dana prigde bai na am dana kurban tu lev che gai da bate kha zinda wala wala lid wala prigdam de charda tu lev che gai da bate kha ra ke lid ra ga wa tu ve gift tan tu ve lid ra single ke mai raji ma single ke mai ra pa single ke zata 200 de ra ko 4400 be inshallah dar ko eu pe double băi dar cum punishment bărar mani cum iar le gunan nu le-i gana ce dar double rashi gana le gunan nu le-i gana le gunan nu le-i gana iar nu tu le-i gana le gunan nu le-i gana jana kurban de sam jana tep ce ca mărgur gun eu su ujru nu le-i double rashi ca was barazi dilka le gunan nu le-i gana pa single ke dar le-i gana gunan nu le-i gana single ke wala pa single ke dal lauram drag li drag se sholo takhti do dil ula do zuna gatula drag ti margur 2000 ba wada barabar wai kha to le che jana jana li dwar ka kha qurban de sham jana o amdana zindabad li dwar ka kha punishment ba be ko jana dabar rano go play ka warda kha zindabad jana qurban de mane da double wale nara pa single ke wale da double wale narazi pur teet sha jana teet sha jana zindabad to lev she ke da bate pa guluno la 2000 tara se inshallah jana lead war ghare re kha double tap test ki guys double tap test double tap test tu lep share kai da bate kha jana mej bati ko tu kha abdullah waya kala abdullah waya na dar kom tu lep share kai da bate kha 2000 ta baira sawai margaro jana qurban lesam ar ta na guys double tap jafla ba na manam kha front ki lead ra ka wati ye jafla na manam naste da la front na guzar waka tool lab share ke double tap kha guys dalil ki kamate khana dalil se cover ka khana dalil se cover ka margaro double tap jana jana 2000 te wara sawa jana amdana 2000 te wara sawa jana rora 2000 te wara sawa kha guys dalil se cover kai mana jana 2000 te wara sawa kha tool lab share ke double tap margaro 2000 te wara sawa kha 2000 एकदम दे चल जाना जाना दन जिंदाबाद जाना 2000 ते वर सवा 1805 1205 ओ खम दन जा दिस हम दन वीर सवा जिंदाबाद हम दन जिंदाबाद
ورا سوا کنه مانه دی گیفتر و تختو اوکی فاین فاینل دی ور دی ماز فاینل دی فاینل دی پلیگا فاینل دی خیو تا و گټو یو ما پنیشمن پنیشمن بکې سه یو تا و گټو یو تا و گټو یو ما تو مګی دا په ټیپ دې اسکی ها دبل ټیپ دې کې پتی نظر مې ویني پتی نظر پنځمه اوکي پتی نظر دې لولم 3000 همدان ناس ان شاء الله همدان درې زر ور ډبل ټیپ دې کې ټول لیب شي کې دبل ټیپ ها دبل ټیپ دې کې ګایز دبل ټیپ فل دې مرګر هون دبل ټیپ خل لیب شي کې دم گیفتر دې څه شو هغه بس یو مې زور بیا راغو بیا به درته پته ولې بیا دبل ټیپ دې څنګه دبل زما کمنټ باکس بند دی قسم دې زما کمنټ باکس به ان وی کنه ما به گیفتران قسم ما مینا محبت ورکو زما کمنټ باکس ان بند دی زکه ما تاسو گیفتینګ نه کوي نو په کمنټ باکس کې څه کې پی مطلب هلو هاي انسان کوي سلام دعا کوي دا نمبر خو دنیا سره په ګوګل کې مده اغه ورځ می ګوګل کې اف ای ور کا سیم دا اف ای نه سره دي درستا تصویر او نمبر راو صبر زه ګورم و ګور په نشمنت کا و صبر عمر ګور یو څو ګلانو یې دبر راش ګوګل مخ دې تور سندې دروغ سره مختوره کیناس پیا مختوره مګر وندا باندې کانزل مکا واکا مګر ټوله کانزل مګر ډبل راو خا ډبل راو همدان جار دي سم همدان ډبل راو خا روزا زید سرو کا سان سرو چار کا سان چار ګولا ګلان چار کسان چار ګور یار دا ډبل خلاص کی چار کسان چار ګور را روزا ګولولا روزا ګولولا مننه مننه و روزا ګولولا زاهدا زاهدا یو ګول لره کا روزا